السلام علیکم زه سعود خان بغل لور کوم کی پی کی پیج سایډ نو یوټیوب چینل کورمی ګلونه نن مو کومه ویډیو دا غبا په دی اکلم دی چې درځون صاحبون یوچی میاشته دا څنګه کوم کپړو کور کړه هغه کوم سره هغه کپړی جوړی جوړی د سایډ باندې دا د محمد ګل او سره سره کوم سره شګردون صاحبون دی بای بای اسلام قسم دویم درزی طرف تا تغا تاسو وګورئ امیر صاحب تغا څوره کپڑے جوړی کړی هغه سایډ باندې ته کو ماشاءالله مزه دی امیر صاحب د کوم دا دی هغه شاګرد ور سره نیکست سکوم ټیلر ماستر دا غتبر چو دی هغه دا قیوم اینڈ فاروق ٹیلر ماسٹر آگو سائڈ تب رسو آبو کسو دور سرا محض صاحبون نوستی دی آخری اتر رجی سکومی فوتی ویلی چیزی پیرا مونی ویڈیو دیرا لائٹ فالا مخی بچو مو ویڈیو کوالا ناغا بکم از کم لسمی رجی یا پیج لسمی رجی خدی پیرا لائٹ شوا محضرت سرا فاروق ٹیلر ماسٹر دی سائڈ دی درو کپڑی جوڑی کڑی اندورا بتنواتلی آوی کانا فاروقا او دا شفیق ور سره نوستا نیکسٹ سجیر ٹیلر ماسٹر دغه د کون تر وغلو دا دی سجیر د کون دا سجیر به تاسو خو یو برابر یو خیر ده زشان ٹیلر ماسٹر اید رحمان صاحب څنګه مو یو بهترین ملګری هم ده یسره کپڑے سیټ کړی او سره د بوتي اید رحمان تاسو خو یو برابر یو د دې امجد سکوم دا دی ګټونو د کوان دا غسر امجد پیکو سنټر یعنی دی ځای کې پیکو او سره سره کجونه مجونه دا کوي د دې د کوان دا مېرو هغه برتی نهید خان او سره سره زیا جان شیل صاحب نهید خان بس دا اختر ولا سکوم ویډیو وا هغه مونږ دې پیرا لګ ټایم یو هوستو زیات اوس خو یو زیایو تکړه قابل کاست او نهید خان دا یو منلې خبره از دین کوم شاګردان فارغ شوی چې چوم د دې ماشین زده کړی هغه یو قابل درځي هغه نه جوړ شوی نو زیا ور سره دا د مزبخت ها بسم الله الرحمن الرحیم دا د نیکست کوم ټیلر دا زید رحمان زغا دی ابي بستو ضرور هغه ډیر قابل سړای و ابي بستو او وز زید یو کابل ټیلر ده هغه سره کوم شاګردون صاحبون نو ستیا تاسو ولید او مخته مو نور نور درته مې ادا د سمیولا پیکو سنټر ده سمیولا خی راوار ها دا د فریدی ټیلرز دا یو مخکینای ټیلر ماسټر دا دینار شاګردان فارغ شوی دی او سره سره ډېر بهترین ټیلر ماسټر ده ماشاءالله ټیلر ده منیر خان بنگش او دی سره سره دا یو قابل ټیلر ماسټر ده او ډېر سیزن ډېر طریقې سره وای ماشاءالله شاګردان دی ماشاء اللہ دا قابل قابل ٹیلر ماسٹر موجود دی تو عدنان ٹیلر ماسٹر دو تا بنانا وقت کارا شو تو ماشاء اللہ یہ سکور کر رہے ہیں اور سارا دائی تیارانی شروع دی زور شور سارا دشوالو شوکت ٹیلر دا زکوم دا شوکت ٹیلر ماسٹر دیا ماشاءاللہ ډېر زیاتی کپڑی جوړی کړی سودا علی کا سودا بیا ور سنسر اوس دا دې اسمت الله والا ماشاءالله خدا دا اجمل ټیلر ماسٹر سو دو یو کابل او دی موستو زان دو امو تندو کپڑی جوڑایی
ماشاءاللہ دو ډیر کور کړه زیاتی کپڑے تنه وتلی آی او درځون دی ټیم ګیډر سرګدون یو لیس فری دی کام بي پوت دا خالق دی مېرمن ویډیو باندې کوي نن بس دی دای او دا د زاید شو سنټر حاضرون یم دی بګن بازار په طرف کې ګورم ها دایم طریقې مدثر دا خی مدثر دکان و خدا اوس فی الحال دا درزیان ور کیناستی دعا دور کفری جوڑی کری او بکای پوت سکوم ٹیلر ماسٹر دا منیر خان ٹیلر ماسٹر ساغا منیر الدین ساغا دکان چینج کرده دی پیرا اخسار نا دخسار منی منیر الدین خی برواره بازی ٹائم کے دا خوش پوری جو کہ درزیان پستر کو میشل شنٹی پونے لگئی پھیلی سے داخری یہ لموت یو پر شمی خونی نہ روڑ لو دکانو تا رجم ہوتی بس دادی دو مشکل ریزی اندائی دادا شوی برو باریو خیر دے خان دا گا ایبا جوڑا مپری کئی اور سید کریم غوٹرول مرکنو اس تیگا سیدی اب یا ہم اسمت غنی بیا دا فاروق چغای مو خمل گرا دی سر چکم شگردان صاحبان نو سیدا دیم آقا چکم دکان دا مغتر اغلولو دا سعید میکنیک چکم دا دو کمی کپڑی جوڑی کری اور سارا چکم سسٹم ہے ہاں دا صاحب نوستا دی سر چکمی کپڑی گورے با دا سسٹم وګوره کوم مو سره ټیلر ماسټر دا غب جاوید وی څنګه یو خایسته ټیلر ماسټر دا اور پسې د سرسا نومل ګری دی او د اوس کومې کپڑے جوړی کړی او کومې ور سره کېړای دی زه تاسو هول ولې در ورته بیا نو وته لو هغه ټیلر ماسټر با تاسو ګوره یو ماشاء اللہ ہاں تو سب ہو رہا ہے ایکسٹرا چکم درجی دا موسرا دا دے جنید جوہر صاحب دکان دا محب اللہ اور سرا سرا دا یوبل ملگر چکم ٹیلر ماسٹر دا دے جنید دا موجود دی تو سب ہو رہا ہے بگن بازار کې خو خوشګوار موټ کې روان ده او ډېر سوهانه موسم دی بس دیګار برابر شو د رشید سره دوه ورګې تیر بگن بازار څخه کوم پوزیشن ده دا وایو دو تین سیکنډ تر تاک ها پیر زیب دا به تاسو ګورایو نظر اب نواز ویڈیو کی حکم دا مسرا فرحاد اور سرا سرا دا صادق ریس کی ہاں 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 ماشاء اللہ دو دا سیٹنگ حکم شروع دا ہچ پیوری جی خال رو اب زیادہ کھڑی اور دا حکم دا دا سدی تعارف محتاج نہ دی دا هر څه ته پاتې څو کې ټیلر ماسټر څو کوم دی دا ډېر کابل تکړه کا سون دی ماشا الله ماحول دا ورکی دا یک صدا دی حالات کې مظفر خان بل کلمات استر وسلو ماشا الله السلام علیکم زنن کوم ټیلر ماسټر سره موجود یم از طرف محتاج نه ده مو سره اسرافیل خان چغا یو کابل ٹیلر ماسٹر دا دیمو کپڑے ڈیر وقت پر اندی جوڑی اور بیا ہوں میرا داشت دیمو ایس ایس کرکٹ ٹورنامنٹ اور دی ٹیم سکم وکٹ کیپر اینڈ بیٹس مین انور اغا یو کابل ٹیلر ماسٹر دا اور ماشاء اللہ وہ کور رخبل شروع کرا دا بس دید شپیوری جی نیج دی تو سب گو رہا دا حالو تی ماشاء اللہ